حضرت سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه زيد بن عمرو بن نفيل دخلقو درشن لري يوازي ولارو قريشو تي دختر دخوش عليك ولو سر قتل اغوي سلو تو قتل چه دري خمو قيمتي پتكي پسر تلل يماني قيمتي زادرون دزان تو قدي پدير فخر او غرور سرا گرزيدل د د نظر په هغه ښځو ماشومانو باندې پریوتو چې ښایسته قیمتي کمپړې یې اغوستي او د عجیبه قسمه کالو اچولو سره د میلې په ښکلا کې اضافه کوله. د ده نظر هغه زناورو طرف ته هم ورغی چې هغه د مکې مالدارو خلقو په قسمه قسم طریقو سره ښایسته کړي وو او د بوتانو مخې ته یې د ذبحه کولو دپارې راښکلو سره بوتلل. اغه د کعبې دیوال ته ډډه ووهله ودرید او قریش یې مخاطب کړل او ویې ویل د قریشو خلقو چې لی الله تعالی پیدا کړی دا هم دا الله د اسمان نه باران وروي چې د هغې څکلو سره دا چیلی سیراب کېږي هم دی الله د ځمکې نه واخرا زرغون کړل چې د هغې په خوراک سره دې چیلی خپله خېټه ډکه کړله او تاسو یې چې د غیر الله په نوم حلال ولو بوتانو د پاره راکا گئی ما ته پته دا چې تاسو ډیر ناپوه او جاهل خلق یې. په دې اورېدو سره دا غتر د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه والد خطاب د غصې نه ډک داغ خوا ته ورغی او هغه یې په سپیړه باندې ووهلو ویې ویل تباش ستا دا بکواس مسلسل مونږ اورو او برداشت کوی خو اوس زمونږ نور برداشت نشو کولی اوس زمونږ نور برداشت ختم دی او بیا هغه د خپلې قبیلې بدماشان او لوفران د هغه خلاف روچت کړل چې هغوی پسې شو او هغه یې دومره تنګ کو چې هغه مجبوره شو مکه یې پریښوده او د حرا غرونو طرف ته لاړلو. نو د دې نه پس هغه به صرف کله کله په پټه باندې مکې ته داخلېدو یو ځل هغه د قریشو په لا علمۍ کې ورقه بن نوفل عبدالله بن جحش عثمان بن حارس او د رسول الله ترور امیه بن عبدالمطلب سره ملو شو. د هغوی په دې مجلس کې هم هغه د کفر او شرک خبرې وي چې په هغې کې د قریشو خلق مبتلا وو. آخر زید خپلو ملګرو ته وی دا الله قسم دا خبره تاسو ته ښه معلومه ده چې ستاسو د قوم خلق په هدایت باندې نه دي دوی دین ابراهیم پریښودلی دی او د دې په مخالفت باندې راغلی دي لهذا که نجات غواړی نو د خپل ځان دپاره یو دین تلاش کوي او د دې مطابق ژوند تیر کوي. نو په دوی کې څلور سړی د حنیفت دین ابراهیم په لټون کې د یهودي او نصراني عالمانو او د نور مذهبونو علم والو لاړل. په هغوی کې ورقه بن نوفل خو نصرانیت اختیار کړ لیکن عبدالله بن جحش او عثمان بن حارس په څه فیصلې ونه رسېدل. نو هغوی پاتې شو زید بن عمرو بن نوفل. نو هغوی د حق د لټون دغه کوششونو کیسې ډېره زړه راښکونکې ده چې مونږ د هغوی په ژبه تاسو ته واورو. هغوی فرمایي ما په یهودیت او نصرانیت نیت باندې غور کو مگر ما ته په دې مذهبونو کې صدا سي سيز ملو نشو چې په هغې سره ما ته د هغې په دین حق کېدو باندې اطمینان حاصل شوی وي لهذا ما د دې دواړو نه یو باندې هم توجه ونه کړله او د دین ابراهیم په لټون کې په مختلفو علاقو کې ګرځېدم. په دې سلسله کې چې کله شام ته ورسېدم نو ما ته پته ولګېده چې دلته عیسایانو یو عالم دی چې د هغه سره د کتاب الله علم او پوهه ده. زه غله لاړم او د خپل مقصد نه مې هغه خبر کړ. زما خبرې اورېدو سره هغه وفرمایل مکی وروره زما خیال دی چې ته د دین ابراهیم په لټون کې یې. ما وویل او زه د دې په لټون کې یم. نو بیا هغه ما ته وویل
تا آغا دین تلاش کوی چه داغی نن حس وجود نشتا تخپل خار تا واپس لانشا اللہ تا لازر دا آغا زینا یو نبی را لیگن کے دے چه دا دین ابراہیم تجدید بکوی یعنی پیروی بکوی کتا آغا اومندو نو آغا لازم انیسا زید را لیگلی کی دن کی نبی پا طلب کی پا تیز تیزا قدم نو چت ولو سر دا غزین مکی مکرمی توافظ شو دیلا پلار کی اوچ اللہ تعالی خپل نبی حضرت محمد الرسول اللہ تا ہدایت او دین حق ورک او راوی لیگلو خو زید دوی پا خدمت کی حاضر نشو زکا چی دا سفر پا دوران کی دب دوانو یو ٹولی پا دباندی حمل وکڑلا او مکی مکرمی تا رسیدونا اولی دی قتل کر او دا سدتا موقع ملون شولا چی کم وقت کی اغا پا آخری سلگو کی او اغوی خپل سترگ اسمان طرف تاو چی تکڑی وی ویل اے اللہ اگر چی تازه د دې خیر نه محروم کړي یا ما خو زما زوی سعید د دې خیر نه محروم کوا الله تعالی د زید دا دعا قبول کړلا نو چې کله رسول الله مبارک خلق ته د دین اسلام دعوت ورکوو نو زید پاغه خلق کې وو چې د ټولو نه اول یې په الله تعالی ایمان راوړو او چا چې دا غد نبی تصدیق وکړو او پدی کی صد حیرانتیا یا تعجب ہس خبر نشتا چی داغوی تربیت پا یو داس کورنی کشویو چی داغ گمراہو نئی سخت نفرتو چی پاغی کی دا قریش و خلق مبتلاو او داغ پرورش دا یو داس پلارو چی طول جون دے دا حق پا تلاش کی تیر کو او اغتا مرگ راغی نو پا داس حال کی چی دا حق مندلو تمنا داغ پزڑکیوا حضرت سعید بن زید یوازی مسلمان نشو بلکی دسرا داغ خز محترما دا حضرت عمر خور حضرت فاطمہ بنت خطاب هم مسلمان شول دا قریش زوان دا دین دا خاطرہ دا خپل قوم دا لاسا سخت نسختو صبر و ازمایشنو مصیبتنو تکلیفنو سرا مخشو خو قریش دا دا دین اسلام نا پاڑا ولو کی کامیاب نشو بلکی دا دی خلاف دی او دا دخزی دوانو پیوزی یو دی رحم شخصیت دا اسلام طرف تا پراخ کلو باندی کامیاب شو یعنی آغا خلق دا حضرت عمر دا دین اسلام دا قبول سبب جوړ شو حضرت سعید بن زید چې په کوم وخت کې په اسلام کې داخل شو په هغه وخت کې د عمر د شلو کالو نه زیات نو د دین پس د خپل ټول ځواني او ټول صلاحیتونه د اسلام په خدمت کې خرج کول هغه د بدر نصیوا په ټولو جنگونو کې د رسول الله مبارک سره شریکو په جنگ بدر کې د غیر حاضر کېدو وجه دا وا چې حضور علیہ السلام پا دی موقع باندی پا یو دو یما اہم ذمہ داری اغت سپار لیوا اغوی دا ایران بادشاہ کسرا دا تخت و تاج نا محروم کولو او دا روم بادشاہ قیصر دا غا ملک ناویستو کی دا مسلمانانو سر پوری سواخستلا او چی کلب مسلمانانو تس سخت جنگ پیخ شو حضرت سعید بن زید بدی کی دا مثالی جورت و شجاعت مظاہر وکللا او دا قدر قابل او دا تعریف قابل کارنامی وکللی دویم جنگی ارموک د د د بہادری او جان بازی حیران ان کی کارنامہ اغدا چی ب جنگی ارموکی کڑے وا او چی د دی جنگ تاریخ دی رغت کارنامہ وا د دی یو معمول شان جلک د اغدی بیان نظمونگا مخی ترازی د تاریخ پا صفحاتو کی محفوظ دا نو آغوی بیان فرمائی د جنگی ارموک پا موقع باند زمونگا تعداد تقریبا سلیرش زرو د دې په مقابل کې د رومیانو فوج په یو لاک شل زره کسانو باندې مشتمل و هغه په دې درنو قدمونو سره زمونږ طرف ته را روانو لکه چې غروي لکه چې دوی لا یو پټ لاس حرکت ورکوي دا غوی راهبانو بزرگانو مذهبی مشران په خپلو لاسونو کې صلیبونه اوچت کړي او دا غین مخ کې روانو
اغوی پوچ تا واسرا د خپل فوج د فتح او کامیابی دعاګانې غوستې او د دوی شاته د دوی ټول فوج دا غي الفاظ په داسې اوچتا واسرا دوباره ویل لکه چې بجلی پړقېږي چې کله مسلمانانو دوی په دې حال کې ولیدل نو د هغوی په زیات اعداد او جاه و جلال د وجې نه په مسلمانانو باندې یره راغله د هغوی په زړونو کې د دشمن ویره کې ناسته په دې وخت کې عبید بن جراح چې د فوج امیرو هغه ودرېد او هغوی مسلمانان جهاد او قتال او په جانبازي باندې راوچتولو سره وفرمایل اے د الله بندګانو د الله د دین مدد وکئ د الله مدد وکئ هغه به ستاسو مدد وکي او تاسو به ثابت قدم اوساتي د الله بندګانو د الله په لاره کې کلک شئ او د صبر نه کار واخلئ صبر د کفر نه د نجات د الله د رضا حصول او ذلت او خرابي دفع کولو ذریعه ده خپل نیزه سمه کئ خپل ډالونه پر د جوړه کئ تر سوچ زه تاسو ته د حملې کولو اشاره ونه کما خاموش اوسئ او په زړه کې الله یادوئ حضرت سعید خپل بیان جاری ساتلو سره مخکې فرمایي په دې وخت کې د مسلمانانو د صف نه یو کس بهر را ووتو هغه حضرت عبیده ته وویل ما اراده کړی دا چې اوس په دې وخت کې د الله په لاره کې ځان قربان کما نو آیا تاسو د رسول الله په خدمت کې څه پیغام لیږل غواړئ اغوی وویل ته د رسول الله مبارک په بارګاه کې زما او د ټولو مسلمانانو د طرفه سلام رسولو نه پس عرض وکا چې ای د الله رسوله زموږ رب چې زموږ سره کومې وعدې کړې وي هغه ټولې یوه په یوه باندې پوره شوې حضرت سعید بن زید فرمایي ما دا خبرې واورېدې او هغه مې د تیکې نه په توره باندې ویستو او د دشمن په مقابله باندې ولید هغه په ځمکه باندې خپله نیزه یې سمه کړه او د جنګېدو دپاره تیار شو د دشمن د طرفه د ټولو نه اول سور چې زموږ طرف ته راوړاندې شو هغه یې په خپله نیزه کې توک بیا یې په دشمن حمله وکړله په دې وخت کې الله تعالی زما د زړونه د دشمن یره بالکل ختمه کړې وه او بیا ټول مسلمانان په رومیانو باندې ناګهانه ورغلل او تر څو چې الله تعالی دوی له خپل نصرت او کامیابی نه وا ورکړې نو مسلسل په جنگ کې مصروف د دین پس حضرت سعید بن زید د دمشق په فتح کې شریک شو کله چې د دمشق والو د مسلمانانو اطاعت قبول کو نو حضرت عبید بن جراح هغه د آغاز گورنر جوړ کو په دې وجه حضرت سعید بن زید د دمشق د ټولو ناول مسلمان گورنر وو د حضرت معاویه بن ابو سفیان رضی الله تعالی عنه په زمانه کې حضرت سعید بن زید ته یو حادثه پیښ شوله چې دا به مدینه والو تر ډیره وخته بیانوله وشوه داسې چې اورا بنت اویس نومې یوې ښځې دا الزام لګولو چې حضرت سعید د دې د ځمکې یوه حصه په زوره باندې اخیستې ده او په خپله ځمکه کې شامله کړې ده اول خو هغې دا خبر په مسلمانانو کې زی په زی بیانوله او بیا حضرت سعید بن زید یې بدنامه و بیا یې دا د یو مقدمې په شکل کې د مروان په عدالت کې پیش کړله چې په دغه وخت کې د مدینې گورنر و چې کله مروان په دې معامله کې د خبرو د پاره څو کسان دغه خواته ولېږل نو دا خبره د رسول الله مبارک په دې معزز صحابي ډېره بده ولګېده اغوی وفرمایل خلق دا غنی چې ما د دې ځمکه ګیره کړې دا زه دا ظالمان حرکت څنګه کولی شمه چې هر کله ما خپله د رسول الله نه دا اورېدلي دي چې څوک د چا یو لیش ځمکه په ناجایزه باندې ګیره کړي د قیامت په ورځ به د هغو ځمکو توغ د ده په مرۍ کې واچولی شي بیا هغوی د هغې په حق کې خیرې وکړې ویې ویل الله هغه وایي چې ما په دې ظلم کړی دی که دا دروغ جنوي نو دا ړنده کې د دې ځمکې په کوی کې وغورځوې
د کومي پبارک چې د ما سره جګړه کوي او زما په حق کې ښکار کړی دی د پاره چې مسلمانانو ته دا خبره واضح شي چې ما په دې ظلم نه دی کړی. د دې نه څو ورځې پس په وادي عقیق کې داسې زبردست سیلاب راغی چې د دې نه وړاندې چرته نو راغلی. دې سیلاب د دواړو ځمکو په منځ کې واقع فاصله قایمه کړله چې په هغې کې د دوی په منځ کې اختلاف واقع شوی و. د دې سره دا هم واضح شوله چې حضرت سعید بن زید په دې معامله کې په حق باندې و او په یوه میاشت کې دننه هغه ښځه په سترګو ړنده شوله او یوه ورځ چې هغه په خپله دغه ځمکه کې ګرځېده په کوهي کې پرېوتله. حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي مونږ په هغه وخت کې ماشومانو په غوسه کې به مو یو بل نه دا خبره اورېدله. اعماك الله كما اعمل اورا الله دې تا وړونکي لکه څنګه چې اورا ړنده کړې وه او په دې کې هېڅ تعجب نشته ځکه چې د رسول الله ارشاد دی د مظلوم د خیرو نه یره چې د دې د الله په مینځ کې هېڅ پرد نشته خصوصا په هغه وخت کې به د الله او د هغه د بند په مینځ کې څنګه پرده وي چې کله مظلوم حضرت سعید بن زید چې په هغه لس خوش نصیبه صحابه کرامو کې و چاله چې نبی علیه السلام په دنیا کې د جنت زیرې ورکړی و.